the military establishment دویم ټکراو چې کوم نه نه پاکستان تحریک انصاف سره دی د پاکستان تحریک انصاف هغه موږ ته پته راځي چې دا خبره څوک نه مني چې د 2018 په الیکشن کې پاکستان تحریک انصاف د استابلیشمنت په سپورټ باندې راغلی دی نو بد وکړي ځکه چې دا نه لګیږي چې پاکستان تحریک انصاف لا خرکوټ نه ورکړي اوټي والا ورکړو پاکستان تحریک انصاف تقریبا یو سل پنځیش پوری سیټونه هم ګټلو خو دا د دې نه پس کوم سیټ سوګنه نه دا ولا بیا استابلیشمنت ورکړو دا هغه خلکو چې د آزاد حیثیت باندې یا په نورو داسو پاټو کې الیکشن ګټلې وي او دوی پسې باغه چې تاسو ته یادی چې جنگیر ترین بابا جیازونه بوتلل او دا کسان به راوستل نکله چې بوم د جنگیر ترین جیاز دغه کسانو پسې ته نه داغه نمک کې بار پاکستان د ای اس ای د طرف نه دغه خلکو ته کال شیو او دغه خلکو ته بداوی لې شیو چې تاسو پاکستان ته ریګ انصاف کې ګډون وکړي او چې کله د پاکستان ته ریګ انصاف باندې کوم ریکوایرډ سیټس وو 172 چې باغه وخت جوړېدل نو هغه ته مجارټي ورسیده نو بیا عمران خان وزیر اعظم شو نو د استابلیشمنت دغه سپورټ عمران خان سره وو بیا عمران خان او دغه وزیرانو درې نیم کالو په کوم سلورو کالو پورې ډېر په فخر سره وداوي چې حکومت او استابلیشمنت چې څنګه په سیم پیج باندې دي د سر پاکستان تاریخ مخکې نه دي شوی نو دوی په سیم پیج باندې چې وو نو دا هم په شامل دي د ملټری استابلیشمنت هغه سپورټ وو بیا پکې د ملټری استابلیشمنت او د پاکستان تحریک انصاف په مینس کې هغه وخت نه لګی رااله کله چې د آرمی چیف تر طرف نه ندی منجم د ایس ای چیف مقرر شو او وزیر اعظم دا غی په منځوره ورکولو کې سورز واغستي نه دا ټیم کې غلط فهمي پیدا شو او بل د دې چې کوم نه یو اختلاف په دې وجه باندې راغلو چې د آرمی لکه د پی ٹی آی او د عمران خان د حکومت نظر رکشو نه غدا او چې په پنجاب کې لکه عمران خان یو نه اهله سړی بوزدار چې کوم نه وزیر اعلی کې نو له ودل د یو محمود خان وزیر اعلی کې نو پښتونخوا کې په مرکزی حکومت کې هغه سره داسي وزیرانو چې دغه پرفارمنس چې کوم نه انتهایی خرابو هغه وزیران چې کوم دي نه هغه ټیم موږ ورپسې خبره کوله نه کېدې شي چې د پی ٹی آی ورکرز په باندې بدل لګی دا خو اوس ورپسې کوم ځکه به بدل نه لګی چې هغه اوس پی ٹی آی پر خو دی دا نه هغه خلک چې هغه په یو چول کې نه پی ٹی آی ولو ایس ولا نو خپلو فائدوره راغلی نه هغه د هغه پرفارمنس خرابو هغه په خراب پرفارمنس چې اکونومي خرابه وا او هر ورځ به موږ دکان ته تلو او سیس براته چې کوم نه نو چې 1300 دا باکړې و دا غیر نگران ملاوي دو نو دا اکونومیکلی ملک کې په حالاتو کې نو دیوم دا ملټری استابلیشمنت په دې نتیجو ورسو چې د عمران خان نه د ملک نشي چلی دی نو ځکه چې کله نو اپوزیشن پارټیز چې کوم هغه زمانہ کې چې پی ڈی ایم جوړ کړو نو چې هغه د عمران خان خلاف اور د ریګي ادم اعتماد دا بیل پېښ کو نو ملټری استابلیشمنت د ځان سایډ تکو د پاکستان تحریک انصاف د مشر عمران خان د ملټری استابلیشمنت او راباجوان دک یو کې ویلره چې تاسو د دغه تحریک ادم اعتماد په وخت کې موږ سپورټ غوړي نه کړو زه دې نه غوړي بچ نه کړم چې باجوه غوړي هیڅ چری چې کنده نه د کټم پی ڈی ایم سپورټ کړي نه او د عمران خان خلاف نه دي استعمال شوی خو باجوه صرف عمران خان سپورټ نه کو نو چې سپورټ نه کو نو بیا هغه لری کو او کله چې هغه د او دین لری شو عمران خان لکه د نور وزیر اعظمونو خوشان غریب پاتې نه شو چې تر اوسه پوری آرمی کوم وزیر اعظم د پر او دین لری کړي دي نه هغه د آرمی دی نه غلی پاتې شوی اگر چې نو شریف تر څو وخت پوری موږ یې کیو نکاله خبر وکړه او بیا د لندن نه یو تقریر د داسې کړو ځای په استابلیشمنت خنو لګی دی خو بیا هم د عمران خان په شان میدان ته راتلل خپل پارٹی ورکرز میدان ته راوستل او د فوج خلاف پوره یو محاذ ګرمول دا تر اوسه پوری چانه وګړ نو په دې وجه باندې د پی ٹی آی او د ملټری استابلیشمنت په میاس کې دا ټیم پوره یو جګړه جوړه شو بیا په کې نو مې یو شو چې کله عمران خان گرفتار شو او دا هغه ورکرز کوم دی دا غفال ورسې کوم دی هغه بار راوتل او بیا هغه استعمال کړی شو هغه نو مې د هغه تا یو جال خور شو خو غي ایموشنلی د بل چا خبره خو منینا او خپل وای مونږ پویګو نه دا غي خپل پوی د بجنه باغې کې جال کې رالل او چې بازار کې ګلرالل چې بیا کله پوی شو نو بیا غي سره کار شو نه نه بوري نو مې د غي خلاف استعماليږي بیا پکې پاګس کې عمران خان په دویم درمانه جیل ته لاړو د دې د خیال او ملټری استابلیشمنت چې عمران خان کله مونږ جیل ته دنه کو نو بیا براغي نه پاس کې الیکشن کیږي نو د الیکشن ریزلټ چې د دې کوم ایکسپیکټیشن واه هغه سره نه غي د خو یې مونږ د بیټ هم واغستو او هغه شن کمپین نه موکور ته ملاونه شو عمران خان په جیل کې دی نو ریاض ادی ګدوم رسیټ سونو غټي د فروری 2024 په الیکشن کې پاکستان تحریک انصاف د ټولو نه زیات سیټ سو غټه هغه سره په جیل کې دنه نه عمران خان نور مضبوط شو او عمران خان د دې داوم خیالو چې کله موږ عمران خان جیل ته وردن نکو نه هغه بیا چپ شي خو هغه د التن هم چې کله هغه عدالت ته پېښایل را وړي پړیا لجل کې جیدن لګم پېشي او کوم صافیان دغه نه تاسو نه کوي نه هغه باقاعده په نوم اوسو سره د فوج مشر چې دی اسی منیر داغه پسې پاغه باندې تنقید کړي او د فوج خلاف هغه خپل سخت جواب چې کومه دا سخت لهجه چې کومه دا غیلا تر اوسه پوری نرمه کړې نه ده نو د دغه سخت لهجه نه سیاسي ماهرین جدي نه غوي چې پاکستان تحریک انصاف او عمران خان ته د دینه نقصان هم کیږي ځکه چې استابلیشمنت ترته دې ترکمې پوری نرم شوی نه لري
نو تر هغه وخت پورې استابلیشمنت هم دته نه نرمیږي. نو لہذا دا خبره چې کومدار دي دواړو په میاس کې چې دا کم ټکراو دی نو دا به د ډیرو دې زمانه پورې دغه شنجایي او چې دا تر کومې پورې جایي نو ملک به پولیټیکل سټیبلټی نه راځي. نو پولیټیکل سټیبلټی نه راځي نو اکانومي به نه خږي. اس دوڑا جگہ فریقین دی کہ اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ تے او پاکستان دے رگین صاحب تے نو دوڑا کہ یو لچ گمنے نسو قدم رستو تلل بگار دی خود دوڑا دی تے نہیں تیار دوڑا وے منگ با فرنٹ فٹ مان دی گیم کو او چے کلا دی دوڑا فرنٹ فٹ مان دی گیم کئی نہ حالات پم دغسی